Da Kumrat, kana da Kumrat. Eto adam sada kasar na rengi bu yaptı, yinden nurer diyat, sen yaptı. Delta bu Kumrat. Ya parti gitsen mi bana? Delta yok kal ya, dua kal ama ki bari Kumrat tirashe uti daga oda. Da 15 kasan, 20 kasan, ukiyen bala kabala kuru pay melar. Imran Khan chiragale da in pas. Bazar 1200 rupay. Delta khude pa ki khalq ne la kanal daga war ko da. Jo mokai wala war la pura karobar me rawan. Was the trend to no pay ali ki 12 15 kasan ukiyen ki. Medi da 5000 na kam rupay dushte na 8000 10000. اور دیم دای چې هغه کوم هو نه مخ کی وکانه نه کوم چې دوه کاله مخ کی راغله نو هغه هو نه غونډه کټ شو نو دا هو نه غونډه کټ دا هو نه کټ شو نو خلک دې مون نه کوم چې کار راځي نو دا هو بیا کوم مازر نه کوي نو په کار دا دې چې کدي وون را کټای وو درې دا دا هو نه مور نه کټ کوي دا حکومت هم دا کی کو چې دا هو دا عمران خان نه عمران خان په خپل او بل لا چې دا سړک دې نو دا هم ډیر زیات خراب دی د کلکوټ او د هغه تل نه دومره مکمل راشي خلکو ته دومره تکلیف یې ډېر زیات چې په یوه ورځ کې کومرات ته 10 کیلومتره لار د هغه نه نه شي وهلی تل نو خلکو دغه دغه همدا چې بله ډب چې کوم وه کوزه سټارټ کي هغې کې چې کومه ونه وه نو هغه غونډه ونه دي لکه کټکل ده دا ډېر غټ زیات دی چې دا ونې نورې نه کټکل دا بچ کې دا ډېر خپل ویلي دا موږ ډېر انجای کا او 2018 جون دی کنه دا ډېر یخنی و سم ساړی دی په دې غرونو چا ته واو او دا هم کې دې شي سر کې ډنډې ډنډې نه او برا په دې ته چې دې په کومراټ کې راغلی دا سکه چې کم اس کم نه کنه نو ساړی 2 لاکھ 3 لاکھ او دې 4 لاکھ پوری لکه دومره خلک به صرف کومراټ ته راغلی سکه چې اور کال ډیر راځي کنه ما جی کی ځاپن او دا ته څومره خلک هم راځي کنه د دې خلکو دا داغه نه ده ریټونو قیمتونه نه وایي نه جامو تاسو دا ته خلک په ډاینو په جیپونو او په دې موټر سایکل راځي دا خلک مالدار ویندا با قیمتي قیمتي ګاډي کرا دي دا قیمتي ګاډي چې کوم راوځي را ټوډیان او نور ګاډي دا اکثر درین دا غریبانان په دغه ګاډو کې راځي کوم ډېر زیات دی 10000 او 15000 روپۍ کې دي کنه دا یو ټینټ کرای نو هغه غریبانان مې روپۍ کم دي په کار دي چې ولې له حکومت یې کښې وایي کنه دا غریبانان صدا کوي
Kumrat.